کم د مینې پیرزونې تاسو وړاندې کړلې دي پښتنو ته هلو دا به دې یاد ساتي او د زړه بغوږو به اورېدلې وي حجي مینهوالو هیله لرم چې د دې ماښامي نه به تاسو خوند اخلې او دا ماښامي به هم تاسو یادګار جوړوئ ځکه چې دا ستاسو دپاره جوړ شوی دی څومره هم چې ملګري راغلي دي هغې دپاره جوړ شوی دی او مونږ ټول د یو بل په خوشحالو کې شریک شوي یو او دا خوشحالي دغه شانتي نه کېږي چې تاسو صرف مونږ ته ګورئ او مونږ تاسو دپاره څومره فنکاران راغلي د پاکستان راغلي افغانستان راغلي دي نو هغې ته داد هم پکار دی او د هغې د خوشحالو چې کوم طریقه ده نو هغه تاسو ته پته ده چې صرف او صرف داد دی ښه جی اوس یو بله میلمنه راغواړم بلکې هغه به اوس دې نه پس تاسو قربنه وي او زمونږ د شمشاد ټلویزیون د پېښور څانګې سره د هغې تعلق دی تاسو یې په ټلویزیون باندې ګورئ خوښوي یې او په لومړي ځل باندې راغلې ده دې خادې کې دې خوشحالۍ کې تاسو سره خپله خوشحالي شریکولو دپاره زه هیله لرم چې کله زه هغه راغواړم نو تاسو به هغې له د زړه د کومې داد ورکوئ ستاسو د لاسونو استقبال کې راغواړم عروج عروج هر کله درته وایم مینهوال ناست دي تاسو هم هر کله وایم او زه ټولو راغلو میلمنو ته د زړه له کومې په دې خادې کې په دې خوشحالو کې هر کله وایم ښه جی عروج په لومړي ځل راغلی دوبۍ ته بلکې خاص توګه شمشاد ټلویزیون ته راغلی او د خوشحالۍ روز ده د لر اوبر نه پښتانه راغلي دي د لر اوبر نه میلمانه راغلي بلکې د امارات چې کوم میشته پښتانه دي هغه هم راغلي دي نو څه به وي زړه دې څه وایي او په ذهن کې رسې دي میلمنو ته د وینا دپاره در سره رسېدي مسعود ښه سوال میلمنو ته به دا ووایم یو ځل بیا به ورته یم چې زه ډېره زیاته خوشحاله یم او ډېره شکر ګزاره یم چې په دې خادي کې مونږ شریک کړو او الله دې وکړي چې داسې ډېرې خوشحاله او داسې ډېر خادي مونږ یو ځای ومانځو ان شاء الله ضرور چې د لر اوبر پښتانه یو ځای وي نو خامخا داسې خادی به جوړېږي او مونږ به را یو ځای کېږو د یو بل خوشحالو کې به شریکېږو خبرې تیرې خو به لګیا یا او دا ملګري چې کوم دینو دی له اوس یو داسې سندرغاړې راغواړو چې لږه شانتي مستی په دې کې پیدا کړي ځکه چې هغه کې ډېره زیاته مستی ده او دا چې کله زه د هغه نوم والم نو تاسو ته به اندازه ولګي چې هغه څومره مستی ده بالکل مسعود چې موږ کم سندرغاړې کم هنرمند سټیج ته رابلو نو هغه هم د شمشاد ټلویزیون ایسه ده او یقینا په دې ټولو باندې ګران ټولو کتونکو باندې ګران ماسټر علي حیدر ماسټر علي مالچ خوب ناراضی دالی ون تو تے گورا مالچ خوب ناراضی دالی ون تو تے گورا دالچ خوب نہ درزی نازول تو دے گورا نازول تو دے گورا نازول تو دے گورا مالچ خوب ناراضی دالی ون تو تے گورا دالچ خوب نہ درزی نزول تو دے گورا نزول تو دے گورا نزول تو دے گورا دالچ خوب ندرزی نازول تو دے گورا نازول تو دے گورا نازول تو دے گورا مالچ خوب نرازی دالی ون تو دے گورا دالچ خوب ندرزی نازول تو دے گورا
نازول تو دے گورا نازول تو دے گورا Mapasan magranava, patach naglanegum. Mapasan magranava, patach naglanegum. Pakpal marwan vidiga, pakpal marwan vidigum. Biltun biltun lagle, yawaz tu degura. Biltun biltun lagle, yawaz tu degura. Dalach khub na darzi. Nazal tu de gura, nazal tu de gura, nazal tu de gura. Malaj khub na razi, dalivan tu de gura, dalaj khub na darzi. Nazal tu de gura, nazal tu de gura, nazal tu de gura.